مړه خوښم زبس کمی ماشاءالله مخربېږي څه आवाज دی دغه आवाज دی کنه دا غنه تاسو ویلم دا د محصول आवाज دی مخربېږي و خورا کنه او جی جی لا کمی مې یاري نه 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 आवाज څومره خسته یاري کمه لا کمی زما خیال دی نظر شي نو والله کړه ته بس بس داسې आवाज په دې پوره دنیا کې مانه دی اورېدلې الله تعالی کوم आवाज درکړي نه تاسو ته واه واه کوم سور دې کوم درد دې په دې आवाज کې یاري کوم او بس کې ستاسو په دې आवाज باندې دا اعظم لاړ کروڑ پتی شو دیو ما سره خود دې دنه بغیر به څوک تاسو کنټرول کوي یاره سور لگاو مېری आवाज खराब थी लार कभी नजर बस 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 भी आवाज खराब दीगी ब्याह बदे आवाज खराब शिनन माँ फिल्म डायरेक्टर रागोखते दे रंजो कमाल देखो د دینم اول आवाज به داس یو ساده سره خلا خراب نه نه اسنه आवाज خته متبن نشي ساده خراب نشي بدا ډایریکټر چر راشي کنه او راز ارغه له خاص تا د پاره دی نه ما فلم کې والا ټول غالي بس کوم او بالکل زما आवाज مو سره خراب کو خته پاک نور خې جوړي دیر دا لافظ ته تاسو خې شکر پورا سمر میاش نسور رزي درې درې اصل می شپګور رزي کړه دې شپګ ګم دې شپګور رزي شپګ اسلام علیکم څنګه خې جوړي ټیک ټاک زمينه شمس درمان شینو سه خوازي خراب شه نه आवाज خسته شه وي تاسو سره دوا درې دریمی هفته پس تاسو سره ملاقات کیږي ولې چې انیورسری اختر او بیا پسې چې د محرم چټیانې بیا پسې چې د مونږ چې دغه خپل روزو انتظار کو ډېر ورځې پس تاسو سره سلام دعا الیکس الیکو شو آی ایم شور امید مې چې خو به روغ جوړ به خوشاله به شینو ماما واس دې الله خیر وکړي نن لګي خبرې وکړي لا خبرې وکړي سلام دعا وکړي خلکو سره جی پلیز ما در کولی نه دیس کړه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مینا په خیر ستړي مشي په خیر شپګته کاله پس مولي دی خیر شپګته کاله افته افته پس درې افته پس نو دا درې افته کې د یو بل مونږ ته پوسو مونږ کو چې څنګه خې طبیعت دی خدای مور تاسو ټول سړی یې نو ولې زه ته نه مطلب دا چې تاسو ټول شړی ز یک اکلوتا جنې و ٹھیک شو ٹھیک شو نه پکارې چې د یوې اکلوتا جنې تاسو ته پوسټ کړو چې زمونږ دا ډون په خبر چرته دی دا خبره ٹھیک ها ډون ته خبر مطلب می ښه خیر طبیعت خو الحمدلله وی الله دې په خیر او په خیر په خوشاله مونږ یو بل سره ملاوي غم نه دی الله مونږ ټول ساتي امين امين شنو ما مانن پښنو سترګو کې رانځي چې ولې نن وای نن خو دې بیا په ځان خواري کړې ده جوړي د چا د مرګ د تیاری کړې ده نه نه الله دې نه کې الله ګور دا مرګ نه چې شوی دې کوم الله دې روغي وکي امين او جنگ جګړې نه خول نه دي داران جما دې د پاره چولیو ها مې چې دا شنه گاټي مې لګتور شي ولې شنو ماما نو دې تور استر کی دی اشارے کا فریشو چنل امبے کا زڑ گیا رہا تھا زڑ گیا رہا تھا پزل دی چ کم طرف تلا چ کم خوازی اخوال ارشا مونگا تو جدی شاعر سے تپوس کو کنا لگا چ کم طرف تلا ارشا مہاورتا نغ تپوس کو چلا ک سنگ حال اوال ٹک چاندا اوال ٹک چا ہا شنو ماما روز شپے دی خطیر شوی دیر دا اللہ فضل ہو پروگرام نے دی کتلی دی الحمدللہ ٹول خد ٹاپ پروگرام نو ماشاءاللہ دیر خو گا ستا گا ایوارڈو نو مبارک شاہ ماشاءاللہ چا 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 غس رغیتا مبارک شاہ او پخه کار کر دگے سر دیتا الحمدللہ مشر ایوارڈو نو ورکو نو من خوشحال ہوں اللہ دے مونگا بال لری تری کار نا
ترسول عمره پورې کدا قسم دا تشي کې شنو ما ما چې توار پورې بچو پاتو شو خوشالي شو کنه ډېر شه دي او یو لازه چې کوم ده کنه او اقبال دا یو غنیمت وګړه یو لازه چې په قرار تیر الله نر خو زما کریډټ کارت راغې پرې دې چې خو پیو کوم کنه ان شاء الله کیږي الله یې کړ ډېر ځوان راکی اته شنو ما ما گپ شپ بم لګو کتون کو ساسو کوشش وکاو ټلیفون کالز مو والو ملمانه نن ماشا الله ډېر زیات د فلم لاین سره ریلیټډ دي گپ شپ بلګي خبرې ترې به زمو د شینو ما خووم چې د گپ شپ دغه نه بغیر خوشینو ما لکه زمونږ هم د یو بل نه بغیر غ انرژي گزارنه کیږي شینو ما جی الله دې خوشاله ساتو دغه زمونږ د خلکوم زمونږ نه بغیر گزارنه کیږي څنګه حقیقت خبره ده کوم چې دا یو سور د غي پروګرامونو وکتو وې دا به تاسو ته لیبل بالکل تازه دي تازه پروګرامونه فرش نو نو فرش یو دا فرش ناسو بغیر د چاو نه ناسو سور بد کارو لکه تاسو نه اسکلې اسهم کور کې اسکلې دا ودلته مو صفه کار دي کنه مالا بالکل نه اسکلې ما صرف یو ګلاس وبو سره خپل تارای ګولې چولې یو مالا هیڅ چی شي لخل نه دوړې هر څه خو ډایټ کو زه خیر هم څنګه به بد پریزي کړې نو الله دې خیر کی چا سره بد پریزي کړې بد پریزي نه بد پریزي وای کمال خو دې چا سره ته بد پریزي نه کې نه کوم نه کله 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 وی دا کله کله خیر دې خو عادت ما جوړا وا وا کله کله خیر خو غضب ما جوړا لکه کور کې غضب ما جوړا یا اس خبر ما چې شي خبره کم زه ته بوزي شنو ما لکه ما چې شي ویل تاسو شوي خیر ګرب شپ خپل زمان دي او زه په دایمه چې عثمان ډېر ټایم پاس چې دی راغله دي کم بیک کړي دي نو ویلکم عثمان او د عثمان په غیر موجودګي کې زموږ نور پر سرانو چې دي عثمان امین صاحب راغله دي نه عثمان ډېر زیات دي زید عثمان شاید عثمان شاید عثمان عثمان امین امین لکه ډیر زیات تین امین مشال امین مشال اگر صرف امین نه کنه ای ګنور څه نشته کنه نه دا غپ شپ به وی شنو ماما شنو ماما تاسو دې چټیانو کې چرته تلې یار الحمدلله دا کور نه بالکل نه موته یو ګرمي وا بل دار دې روز شپو کې ډیر زیات خلک لاړل اوټینګ لشنو ماما ډیر خلک وګرځیدل تلې به خو بس موږ دومره اوټینګ کړې په خپل وخت کې کنه چوس اوټینګ یادې څه چې جاز برو ګورم نه کوم جهاز ولا نه پاکستان کې نه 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 کوم خو به یار زیره تلی کوم خو به نمونه نه لوم لکه چرته چرته ما دې دو درې زل اراده کړ چې زم ایون زما خریرونو بد حال لغشت دی په چټیانو کې خلک کم کم زینو ته تاسو موږ د کور بار صرف نیا نیا کور پوری تلو بیا نه تل نه ما به اراده وکړه بیا به پاتې شو ما به اراده وکړه بیا نو بس اوس مې بیا اراده دي چې کې دی شي د جمعه هفته اتوار کې زه صرف پلان جوړ انټرټینمنت پکاره انسان د پاره اوټینګ پکار وی شنو مې سه تاسو دماغ فرش کیږي تاسو د ذهني سکون ملاويږي تاسو لګنه وی خلک نه وی زین وګوره تاسو مایند چینج شي ا دا چا خبرو په یو زیو بو چې ولاړی کنه ولاړی نو غینم بیا ډن شو ډن نه بیا وب خراب شي بدبوې کوي او د پکار دی چې موږ زړه از وچرته تګره تک خپل خپلوان سره اړن کړو موږ دا سه بلا پرې وته دا پچا لکه پچا وای چا رښتې موږ نه پاتې شي تګره تک پاتې شو موبایل خوړل بلا پرې دا هر څه موبایل خوړل شنو ماما هاو کنه موبایل هر څه چې دی تا نه ټول رښتې ستا ټول اکټیویټیز ایون نه صرف د غټو شنو ماما د ماشومان نه هم چې دینو دا شنو واغشتل ماشومان به ټایب را واخلي گیمز به کوي او شی بل شي نو د ماشومان پریکټیکل اکټیویټیز هم ختم شي ځکه ما خبر وکړه چې اوټینګ چې تاسو لکه ټایم ملاويږي په ویکند باندې یادا سي چټیانې راځي نو ماشومان په خپل اوزه لګ داس زینو ته چلته نتورک نیوي چې حال تک کم تاسو ذهني سکون نه ملاويږي لکه خپل دا غواړم چې دا سې زین ته چلته یو میاش پوری دا نت ورک خلک بالکل لکه دا دا واش نه کی چار سکرولینګ او دی شینو باندې دماغ را خراب کو دا خلکو دا ماشومان دا وړو خو دا شپږ میاش ته و میاش ته ماشوم ته دا ورک ما چپ شي اسی بدای دا سې کی یوز ټو شو کنه یوز ټو شو اوس ته الله دی مخ کی راتلون کې وخت کې خیر کې چاغي کې بس کې ګران غتون کو خبره تر زمو د شینو ما خو جاری دي خزرم چې ټایم د دمې د دمو بو اخلو پس دا غي به موږ سره زمو سره د فلم لاین سره ریلیټډ چې دی آرټست اند ډایریکټر پروډوسر چې دی موږ سره موجود دی غي به راځي غي سره په گپ شپ لګو فلم څنګه دی د فلم واپس چې دی کم بیک شوی دی دا غي د پاره سې کیږي س جدیدیت راغله دي س نوې نوې کارونه کیږي لګای په دې ټولر سره خبره کو یو وړو کې ونه کې بریک نه پس نانا بس کا سنسر دی شنو ماما نانا لا دی نکی شنو ماما بس کا نگو رازم سر ڈولے اجر اڈولے لین دخم ختم شو اڈولے بو آلا آلا او پیسے او کنا
شیندل پتاسی او شی بل شی اچھا شینو ماما ویلکم یو از الی بیکگراؤنڈ کو تن کو توائیو دی بریک نہ پاس او سنگ چمگا ویلو چمگ سر بد فلم ریلیٹڈ کسان مگ سر ناس وی جی از بدای مچ ڈیر وقت نہ ایز ا فلم پروڈیوسر ایز ا ڈائریکٹر دی کار کئی لگیا دی ہز بدای مچ نن سبا یا پ دے وقت کے فلم نہ یو نو چینج یو وگے کی چ دے دی یو نو یو میسج ور کول او هغه د نن سبا د زمانه د ماشومان یا د نن سبا چې کوم ماحول دی هغه سره اډوانس یا اپډیټ کېدل یو فلم چې جوړول یا هغه چلول یا د پښتنو په معاشره کې یو داسې فلم انټروډوس کول چې هغه کې ټوپک تمانچا د ایکس وای زد د شین پکینی او هغه ته په خلکو باندې ګوري او خلک هغه سایت تراړې د ډیره زیات غټه خبره یو دومره غټ چینج په یو انډستری کې راوستل د ډیره غټه خبره خو زبده هم چې دا دی یو هغه کورنۍ کس دا چینج راولي چې په خپل دغه شین نه خلاف یو هغه نه غوړي چې داسې شین فیملی ګوري هغه همیشه فیملی ته یو پوزېټیو شیز خودل غواړي نو شاید عثمان صاحب موږ سره دي چې فلم ډایریکټر دی فلم پروډوسر دی او دی مخ کې هم راغلی دی خیبر کې هم پاتې شوی دی دي ته هر کله وایستړ مش خیر مهرباني دي څنګه ښه جوړي شکر الحمدلله ٹھیک ٹھاک ہے الله دې لوي کرم شاید عثمان صاحب زباره طرف نه هم هر کله مهرباني ډیر خوشاله شم او ماشاءالله چې نن نوړان دې ما شاید عثمان صاحب په کم روپ کې لیدلو لکه دې شاهد مشرور او لکه خسته شوی ماشا الله وکړه چې ته په خپل کې عادي مشرور لکه ماشا الله دا د خه سره چې سوچو کې کنه او جی نو په خپل کې کې انسان هر کله دا ته مهرباني دي ماما شنو ماما مو سر جی زم چې آرټست چې آرټست معرفي کې هغه زیات خلګي نه جی موږ سره زنګ ملګری خوګ هیرو ویلن د ټي وي د ریډیو د سټیج او یو خ انسان یو سوشل ورکر او یو پروڈیوسر یو ډایریکټر خو سره ناس ته خو پروڈیوسر انویسټمنٹ کول ګران خبرې شینه نو موږ سره اصغر چی مصیب دی هر کله دا تبل خیر ډیر مننه شی مو مستا سوم ډیر مننه استا سوم ډیر مننه خی جوړ الحمدلله تاسو اصغر چی ما جی جی د شفقت چی ما سره رشتہ دار خو نه نه جی نه زما دا چی ما چې کوم دی دا ما ټیکنیکل پوینټ دا پاره هه په دې زیات تر ټیکنیکل خلک پوي ټیکنیکل ولې ټیکنیکل کم چی دا یوټیوب سره ریلیټډ خلک ته نه په دې زیات تر زګه پوي چې کله نه ما سوشل ور سٹارټ کو آینه د کلچر په نوم باندې زما یو پیج دی نو کنه چې دا کار ما سٹارټ کو نو ما یو سوچو کو چیرې پښتو کو خاصم د دنیا خلک شل ورک کوي ولې نه جزدا خپل پروګرام دا لګ وسیخ کما ایا پرماړه می ټیکنیکل سوچو کو یوټیوب سره ریلیټډ اصغر سره ما زما خپل نوم دی موږ میاګان زما خپل نوم سید اصغر علی شاه ما ولي کا اصغر چی ما چې د ټیګینګ کې کم دی کې زما ویډیو راځي سبا سوک ډاکټر پلانا چی ما پلانا چی ما دا سشکی دا غی لاندې و سجست کې زما ویډیو راځي زاغه سره الله پاک زما ماشاءالله نو ګور هغه وی هغه سر نیم چې تازه ته کې خود لو نو هغه تعالی شهرت هم درکو پی جنګلو هم د باندې الحمدلله تر اوسه پورې تقریبا 51 کورونه می پور فیملی له جوړ کړی دي صد 80 او یو خو یو خبر زبانی کولی د آینه د کلچر باندې آل ریکارډ موجود دي نو الحمدلله اکټیویټی ډیر هم کړی دي شکر الحمدلله او د ماما سره هم د بچپن نه د دې شاګردانو می د سره هم کار کړی دي تاکي پخپله خپل صلاحیت ته الحمدلله تاخه کار کړی دي پخه کار کړه گئے نن دا شیشې ته ناس خلک دنیا دی ګوري خاصه عثمان صاحب څنګه یار خی کاوه بس کې کتوري اول دا و او بس کتوري بس خی واه خی یا پر دې خو کاوه ویل چې او بس کو په یو ځای بس کې خاجي اول به موږ راشو عثمان صاحب ټول خلک یې پیژني به چې څوک هم شوبه سره ریلیټډ دی هر یو کس یې پیژني زبده ما ریسنتلی ماشاءالله فلمونه خو ډیر زیات کیږي بس زبده ما چې ما ته پته نه و خو دوباره خلکو یې چې واپس فلم چې دې کم بیک شو دا شو هغه شو مینس کې دا سټاپ شوی ولې او ریزن ولې و او شتا سو کم بیک وکړو نمخ کیم فلمونه کې دلته سو مخ کیم فلمونه کړی دي بٹ نو اوس څنګه چینج شي کم تاسو راوستي تاسو غواړئ چې اگر راشي هغه څه دي ټول نمخ کې خو مونږ چې بکلم د پښتو فلم جوړ کو ناغه مشرانو کوم خبره مشهور ده سه ما خلک وی یره وی چا ته د مخ خو دو قابل نه یو بالکل نو فلم خو مونږ جوړ کاروباری صاحب سره سلمان رو د مجبورو په وجه پروډوسر د مجبورو په وجه زړه به مونږ خو په هغه مجبورو کې مونږ به کوشش کوو چې معیار به مساتو جی جی خو بیا یو ټایم د سراغ اصغر بای راغی د پروډوسر اصغر بای لدینا مخکې چې تاسو پروډوسر وي لارډ جی جهانگیر ارباز پلانې دی بوزا او جهانگیر لم ټوپې ورکا ارباز لم ټوپې ورکا صدر هم ته تاو کا
نو مونږ د بچی تلو سوچ په مونږ کو چې دا په کم طرف روان یو چونکه د پروڈوسر سپورٹ پر ټول نغټ سپورٹ د پروڈوسر پکاري جو بیا منس کې اصغر بای چې کله راغلو نو اصغر بای ماته وی چې دا بلکې د ډیر وخت تعلق ته د ماته وی چې را عثمان میده سی کار وکا چې سچینج کار کو وا او زه به تا ته دا نه یم چې ته پکې دا وکړه دا مکوه شاباش تا ته فری هند نه توکا جهانگیر تقریبا 15 سال مخ کې ایز هیرو پښتو کې انټروډوس شوی له بده مرغه چې مونږ داسې کسان راغلل چې هغه ته یې بس تمانچې او مانچې واچولې او هغه له یو بد شکل ورکو یعنې هغه ډېر ښه ایکټر دی پوزیټیو رول هغه له یو بد شکل نو هغه به مونږ هم په زړه حالانکه ما سره خپله مې زه ویلن ډېر فلمونه کړي دي خو بذاتی خود زما جهانگیر لگا سے خطول کے بکے کے وہ خلق پوچھے زمان وقت خود زما بذاتی خود داگر ایک تینگا و داگر چی کم پرفارمنس دے کامیڈی کی کوئے کا سنٹیمنٹس کوئے نو آگا دا کمال ایکٹر دے ازگر بھائی ماں تبی چی یار ایسے کر کو جهانگیر 15 سال مخ کی دوی دو فلموں میں جوڑ کرو فلاپ شیو ہو فلاپ شیو ہو جهانگیر ایدی ہو صحیح نو منگا چی مشورہ اکڑا نو ما ازگر صرف ایگری ہو بس باقی زمون کړه ټیم کسانو کړه ټیم نه بارو نه غي وطن دي څه کړ بس او چې ادي څه کوي ډوب شو هلال غر کا څه دا کا کوي تاسو لاړې ډوب شو دي جهانگیری رو والے ځکه چې هغه په ځان باندې مخکې فلمونه کړی نه سینې دي کړې زمون غره به هیرو نه ایکسپټ کوو او عثمان صاحب چې اگر بې ماته وي چې بس چې خلکو یو ریاکشن هم راغی جی چې یار جهانگیری هیرو اور باز دې شاید دې جب ګل لے او نو اگر ٹیم کے دم زڑ بہلے لے وچ ماں تڑا دنیا لگیا دا او او میرا بس وہ بوڑو نا دماتے نے جہانگیری رو دے تے فلم جوڑ کا بس فلم شاباش وا دانی پاس بھی ہمگا جانان فلم جانان کا جانان تے مون سٹارٹ کو جانان کے بیا دا کسی شروع سے چیز ہمگا نسرے کے ہو ماشاءاللہ او الفاظ ویل نہیں پکڑ رہے زیاد بد حال لے گا نا جی بالکل نو ډیر کسان وچ جمعې پر ورځ موږ د فلم ریلیز ډیټ اکثری کړه جمعې پر ورځ ریلیز کیږي نو کسان به وی په فیل کې چې د اتوار پر ورځ کوزیږي او دور دې یو نو به سره او هو نو موږ بل د نورم او شهر ته تېسوي لکه حوصله والا کسان کم وو بنیتو زیادو خو ازګر به یو ماته رنګو کړن پلانې دا خبره کړه دا خبره کړه نو ما به ته ګوره څه کار دی چې 2015 نه زیر ډایرکټر کار کوم او ما په 95 کسان زما مخالف دي او خو زه ته ولاړ یم مقابله کوم زه مقابله کوم زه کمپټیشن کوم زه تختم نه الګي ما زما سره سم نشه زه غریب سره ما ته چې کوم مخالفین دي هغه سلمان رضوی بیلډینګز دي بالکل خپل لګي او سیستم دي نو اصغر به ته ما وی چې بس یری کې باندې ان شاء الله او کار بکوه صحیح کار بکوه صحیح چې د به وی چې اتوار خلک وی د اتوار پر اوس کوزیږي او دا دی او دا دی ما یې یاره بل هم خو رفل لګي دوه ته پریده بس الله مالک دی ګور او چې خلک سوي دا د اختر کې ریلیز کړ دا د اختر نه مخ کې دا اختر نه مخ دا دینه پس به مونږ بیا یو بس ټپ واغښتو نو هغه بیا دا غینم بس هغه اکسټرا نو ریه هغه بس یو نن او اوسم لګیدل نو هغه بس بالکل یو جانان فلم چې کله سوپر دوپر هټ شو حالانکه زنه خلکو دا وی چې بې دابا ولګي امر خو بس یو یو 50 پېته کس دی را به شو زیبا اچھا فلم ولګي دا فلم چې ما به کوزه ولي او کله چې فلم ولګي دا تقریبا د 10-15 سال ریکارډ مات کړو ډېر ښه په عام ورځو کې په لسم میاش کې چې وسط پاکستان او د انډیا میچ مو او دا ریزن صرف دا و چې آیا هغه کې جنگیرجانی از هیرو راغی یا سنور چینجز او نه ویلن سو چینجز او جی چې یو ویلن تاسو هیرو را ولې یو نه ویل کې هیرو راځي هغه کې دا چینجز او جی چې جنگیر 15 سال بعد هیرو اصغر کی مدینه مخکې ما سر رولز کړیو اصغر چی نو فل ویلن ما پاگے کے واغستو بیا دا اگے سبجیکٹ چی کمون آغا آغا نو چی بس تو پاکو تا مانچا اولا و دیخوا و دا غار نو لیکن دیز مونگا نوی نسل زیادتر چی دیم دی فلمونو خراب کرو بلکل دا تول زیاد چینج دا گاو چی یو سوشل فلمو او زیاد کامیڈی فلمو خخ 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 ډېر په پښتو کې کمیډي بالکل اگر او جان ختم شوه بالکل بالکل او ګنی په خوا فلمونه بچو تاسو ته یاد دي ها یا پای کې به جنگ جګړو شو نو یو سین په کې ځا سره کمیډي برابر چې کمیډي برابر نو خلک به او بد قسمت نه نن سبا موږ سره ماما خو
اکیڈمی دا اسماعیل شاہد صاحب شو جی جی بالکل وہ فلم کے منگ سردا سے کامیڈین دی جی زو مچ منگ کو شرمی گو نو مینا لو اگر اگر مگر خبر ہے کنا چی وی اگر وی نتین کی اونے تیرا کی ساؤس دی فلم میکنگ یعنی بیہائنڈ دی سین منگ سر پراتے دی واڑی چی خبر کی گی پچینج باندھی کی اب ہم مسرے ٹو بی کنٹینیو وی فرازا چی داو گورو بیا رازو My favorite song. دیر خدا دے ساسو دے فلم دا زم دا اس مبارک اس چ پ دے ٹیم کے پناس سینما مانے حال مانے موجود دے او خر ریسپانس ہے روانم دے الحمدللہ او دا یو بل نیو فلم اناؤنسمنٹ دے فلم کی سوک سوک دی دا اس مبارک کے ہم جہانگیر سے دا ما جانان والے ٹیم نے بس اچھا سیم دے دے فلم کی چینج سدے چ دا دوبر لگے دا یو خر اس مبارک جی او لک سو اس مبارک کی چینج دا چ پ دے کے دا منگا خوا ہوا تا غدر زر زو ایو پدی کے دار جی دا پدی گو تم چا د سینی دی کڑے وا دیر خا لگا گزار او ڈب او ٹوپک او تا چا کلا گٹا خبر دا سوچ دے چا استاد سو کو دویو نو دا گور مختصر دے پروڈیوسر نہ بغیر تم دی کہ بالکل دوی ڈاڑا نہ وے او خلق دی پ گو گن گچ چ نہ کرن دا کو ایکشن دا ور دی او دا او دا او دا او دی رسوشی او دی ماتے عثمان بھائی پریرا بس ما دا کاروبار حساب سرکار کو بالکل او بس کم یو الکیر کے پکیر روانی بس مونږ به اور فسر روانی نو آغا او سلا زبے ما چے دا پروڈیوسر دا بالکل زکہ چ انویسٹمنٹ اگر کر لے گا بالکل انویسٹمنٹ ما تو دمرا لگو بے لو بے دل یو نوم خوبوشی یو نوم مو گٹو شکر جانان او عشق مبارک نہ پس پر ٹول مارکیٹ کی انسٹری کی قیادی کی فلموں جانان او ریکارڈ ہے مارکو ریکارڈ ہے او حال کے ستاسو چینل جانان فلم ہم چلا ولے دے نبیا گور فلم فلم نو ز کیسے وہی چلو دار تو جی دار ڈیفینیٹلی دا فلم چ تاسو کولو عشق مبارک یا جانان نتا سر کو کمپٹیشن کی نور فلموں نے بہم دا ٹائم کی ریلیز شوی کنا جانان کی منتدا پرن وان اس فلم نے ریلیز کی دو بغیر اخترو بغیر اخترو اگا چ ہٹ شنو اگا مونلا وصلہ خورا کڑا خو مون سر دا وسوسہ سبا و چې یار خو بس ځان له فلمو ټیک ته فلم مو خو دس فلمونه مراغل چې ځان له لګیدلې دی او بس لاپ شوی صحیح خو دا مونږ چې ځان له فلمو پبلک چې کم نه نو ټوټل روزان مل ته اورا غې زمونږه سل امتحان په عشق مبارک کې خو تاسو دوه نه یو ته پوسټه ماشاءالله تاسو دوه فلمونه ډېر هیټ لاړل ټیک شو تاسو دوی چې هغه کتاب سره د سټینګړې والا اکشن هم نه دی بالکل بالکل سو ستاسو دا سوچ کوي چې ستاسو د سټپ سره ستاسو د بدلون سره د نور کسان مهم په دې لار باندې راشي یا غیب هم دغه شانتي تبدیلی راولي او جی بالکل غیب تبدیلی راځي خو بریک پالو تبدیلی بریک سره راځي هغه ډیره ضروری وي واٹ ا فریمنگ خانه کیا پھول پودے ہے ویلکم یوزل بیا جی دے تو وای شاٹو نشینو ماما نو بس خان خو پتہ کہ شاٹو نو پھوئے دے کنا ماشاءاللہ او دا ڈائریکٹران ہم ناسی نو بس خا مخا دیو مسو واٹ ا شاٹ اچھا جی شینو ماما مگا خبر کو لے مگا خبر کو چ آیا تا سو سٹیپ واغش تو بدلن تا سو راوس تو غٹ سیز بھی بدلن راوس تل زکا جی بیا استاد سو ماشاءاللہ دوڑ فلم نو ہٹ لاڑل نو ڈیفینیٹلی اس پاری اوکس کوشش کی پدہ کے فارمیٹ باندھ رات لو اللہ دیو کی مشکل ہے ہم دا کی خبر لزرات نو تا اس تل لگی آیا دا کلچر چکم ٹوپک تمانچے چا شراب کباب دا بختم شی مونگا کوششو کو ما جسے دی یوٹیوب بانے سے انٹرویوز وغیرہ مور کرو ما دی پختنو تا ویلیو چیارا دا دا تا تنیم چی راشے او عشق مبارک کو گو رہے عشق مبارک ما گو رہے عشق مبارک ما ہٹ کوئے خو خراب فلم ما ہٹ کوئے دا خو خامی رزم دا خلقو یو خراب فلم تاسو ہٹ کو پروڈوسر ڈائریکٹر اغم پاک کا ڈگر روان شو چی یار ولی مال بزنس مال بزنس کی کنا بالکل تعالو بزنس کی خو ستاپ معاشرہ کی ڈگر کم تاثر زی نو ډیر بد قسمتی رو ٹائم باخلی محنت په غواړي او ولا دیو کی نکلو الکان خو ټوټلی اوم دغه فلمونو نه متاثر دي ټوټلی هم مازرت سره د شاهد خان او د جهانگیر جان او د سواتی سټایلونه خپل کړی روان شو په گیجی دی او چا خبره چې هغه خو اسه تاسو دمی خای فیک وی خو دی خورج نل دغه شینو باندې راضی کنه او جی او اچھا جی مونږ با ازغر چی مال راشو چې کی سوشل اکټیویټیز هم کول یو غټ لغ واړی بیا سری فلم لائن ته راتل فلم لائن ته یا دی فیل ته ولې راغله آیا شوق مو جی سمرا حد پوری ولی
شوق و بے انتہا وہ دے او یو انشاءاللہ خیبہ او جزر آغلی ما نندل تا بدی شیشہ ناستیم صرف و صرف دا شوق پا وجہ باندی دا حد دا زیاد تاس بیسیکلی یہ دا کم زی زہو خیر زیاد تر خپل زی نخیمہ او لگا چکم زلہ دا بہوئے مزیم دا مردان او زہو خپل باندی یو چپڑاسی پوسٹ پاندی ما نوکری ما گور کلاس فور ملازم ما الحمدللہ نن دا آغی نوکری پا وجہ نن دلتا کے ناس تی دور استا دا عظمت تی چی دا کم خبر دیوکا دا ستا دی لوی وان دا سوگنووی دا سوگنووی خود تسکووی لی چی دا فلمون تا گورا کنن دا دی پروڈوس تا گورا کنن سردی دا خبر دا پخار باندی کو ما سبحان اللہ دا پخار کو خورا کار کاری شنو ماما پکارونو مانی شرمیدن لی دی پکار و پخل او دو مانی شرمیدن لی دی پکار دا وی اغوی کنن سٹیپ بای سٹیپ ایزت اور زلت دا می زکر وی جی چیز سنو ما نظام پس تیس روپی زبرتی شویم نزان وی په هغه ټیم کې یو موبایل واسطه په کار زبانه پاغه باندې کله ویډیو کوا کله په وایس جوړا وا کله سکه وا کله سکه وا لکه شوق دی اه نزان له په کار زو موبایل والا بیا چې کم نه نزان له کیمرا والا بیا ځان له یو خراب موټر سایکل والا داینې په سور ورو ورو خداره توې دا دومره اوس خو خیر فلمونه ډبل ټریپل هټ روان دي ماشاءالله دونو کې مزه مزه کنه دا فلمونو کول فلمونو باندې پیسہ لګول انویسٹمنٹ کول لکه د لاک ډالر کو خبره خودنه ٹھیک شو دا بیا سنگ ته دا کوي دا فیملی سپورټ ته ملګری سپورټ کوي سنگ کوي بیا تاسو ته غو زیات تر دې خبره به یې می چې کله چینل یا د سې پروګرام نه وی اډونه مور کې اشتهارات مور سپانسر وی ز اصل کې زما الحمدلله پورا آل پاکستان کې هر زین زما سره اشتهارات ولا دا کسان شنه ز خپل زما آینه د کدو چکم چینل دی هغه چې ما ته کم اډونه راکی یا زما په زرغون ټی وی چې کوم اډونه وینه س هغه انویسټمنټ زما سره غو کې هغه 20 لک راځي 30 لک راځي سدی کې زما خپل انویسټمنټ یې س سینما اونر راکی س د کرا سینما غانو باندې فلم خرڅ کو س خپل چینل چینل نه د میوزیک او د ډرامو نو ټوټل انکم مال دغه زین راځي او فیملی سپورټ دادي چې فیملی خو سټرګل چې تاسو روان کړی دی الله کامیاب کړي خبره ده چون خپل معاشره او کلچر ته راشو تاسو ویل ما وې د دې فلم یو سیم دی مونږ سره نو ګورو نو ګورو چې لکه مونږ خو تاسو ګورو تاسو ناسې خو از ا ویلن تاسو سینګه یې تاسو فلم کې کار کوي ګورو ته کال بالکل بالکل جی ډیر خو جی بیخي چینج کاره ګورو ال دې ورا زیات تر دغه په دې ګټ اپ باندې دي ویم کنه چې لکه بیخي ال یو ډیفرنت کوم نو بیا دې کټول لاس کمی کنه د ډایریکټر ډایریکټ بالکل جی نه ډایریکټر او کیپټن دی جی کنه کیپټن دی او چاغه س چاغه سکه یو سغواړي نو تا نه د ازغینه ګل جوړولې شي جی بالکل او د ګل چاغه غرزې د ګل نه د ازغې کوي او بیخي ستاسو د دې خبرې هم دغه خبره مې کوله لکه دا زیات تر خلک وي جی دا په سوشل میډیا دا خبرونه زره ډیر زیات ورو چې پیسې دا سره نو ته اکټر چې پیسې دا سره نشته نو ته اکټر نه ماما منم خو کتا سره پیسې ډیر امراله خو چې پتا کې ټیلنټ نی پتا کې اکټینګ نی دا پیسې پتا کې سینما کې پتا بس کو आवाज نه کوي سکه او یا وی یعنی تاسو ماما له پښتو دا خو پته ده کنه چې دا زمونږ د انوی لکان یا دسي اکټران نشي چې هغه غریبانه نه وینا او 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 په زور ځان لا کړی نو ازما وخت مې خبر اورم چې زه د خپل فلم تقریبا یو هفته شوګان چې کوم دی پبلک کې شاته ناس تم ګورم او کله تاسو شاته زه وایم چې دا په کم دغه باندې ریاکشن اخلي نو داسې خلک راغلي دي چې هغه په سیاواز شي چې هغه پختوړه لګي زبا دا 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 نو شاته आवाज ولړو دا ولدا ولا هغه ولا ماشاءالله ماشاءالله زما دوست زما روړ زما سره یو داسې تعلق ته کلیوالي مې سره په ما یو ټرست کړل دی ډېر ډېر ډایرکټران په دې باندې خفم دي چې دا ولې چې زرتي ما او شاید عثمان ما کله جدا کیږي الله دې نه خو کدی اصغر شي ما دا پیسې هم لګولې وي مثال زو هم 2 کروڑ لګولې دي 2 کروڑ هم لګې دي فلم سینما ترالو سینما کې ډبړه کوو دادا او رشان یو لاسو کسان ما واز کړی چې ولا یا دا چلې یا چلې پبلک سره نکیږي پبلک سره نکیږي پبلک باندې جتا ځان ایکسپټ کو بیا د پیسې اهمیت ختم شو اگزیکټلی او ماشاءالله اصغر چې کم دی هغه
public mana lere khada ra to so sorry shuru na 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 da masaka laka kh director kh artistan da pakhpal ze bande kho film che mazbuti gi ya drama che mazbuti gi pa script bande mazbuti nista script writer so ko ya pa dekh hum ta so nave kas che de introduce ko ya hum zaro writer anu bande ta so film zamunga badkismati da che zamung pa ke ke kh o pa pakhtano ke khas kar da film writer an nista sahi ډېر ښه ښه ناموړی رایټران دي د ډرامې صاحب ته که وګورئ زما ذهن ته به نمونه نه راځي قابل د هغې یو یو لفظ چې کمی نو هغه یو کال ولا خو ګوري چې څوک چا کال کړی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشې په خیر راغلی څوک یې مونږ سره خجی خا بہار کلے دے تو اس طرح مشی سنگا لوال دے خیر طبیعت خدے خیر دے جی شما ما خیر برابر جی اللہ دے بال لارا شہزادہ مونگ سرا اللہ دے خوشحال ساتا دا فلمون و نموڑے ڈائریکٹر سے شہد عثمان سے ناستے اور مونگ سرا ہیرو عموم پروڈوسر عموم ناستے دیت کا سا خبر کول غواڑے تا پوستے ہوکا چھے دا فلمون پا کم میار جوڑی گی مونگ دے سب پکار دی سے چینج پکار دے بالکل جی فلمونه بالکل ډېر ښه معیار سره جوړې دي نن سبا تاسو شو ګورئ جا شو ګورو موږ خو ډېر کوشش کوو خو بس جان ویلو څو کال کړي ما ډېر کوشش کوو نه مینا دي ډېر منه اړو مني زلم کال کړی دی خیبر ته بڑی ګرم کار کړی دی دا خیبر پروګرامونه ګوره کم پروګرامونه هم زیات خوختي زه زیات نو نه کوم ګورم ته به شنو منو شو ګوره بل نه ګوره نو بلم ګورو خو بس ټیم راکړی نه کوم ټیم نه یم نه نو نو تا نه ټیم مو باسي خاجي ډیر زیات مننه ثانک یو سو مچ مهرباني الله دې بال لره الله دې خوشاله ساته ډیر مننه خاجي رائټرز باندې خبره نو د دې فلم چې دومره مضبوط سکرپټ ته ډایریکشن مضبوط ته کاسټ مضبوط ته نو ډیفینیټلی سکرپټ باندې ناس وړ رائټر سره دا سکرپټ مې پکار دې سکرپټ ډیر ضروری سکرپټ لمون ټایم هم ډیر ورکو د کدا بنیاد دې او افسوس ما ته بلکې د ما په خیال چې زموږ ټول ډایرکټر ته به افسوس چې زموږ په پښتنه خوره کې د فلم د ټیمپو رائټر موږ له خوره رانه کو او هغه د موږ چې کوم سکرین پلی لیکنه دا زموږ پنجاب د سایډ سلی مراد صاحب هغه ډیر خلک اعتراض هم کوي چې د پښتو کلچر نه نه خبر او دا خو خیر هغه ایکسپیرینس زموږ ډیرو شو ته هغه د ممتاز علی خان سره د وښنه را روان دی او کار کوي نو کلچر باندې بیا پوښتنه کلچر باندې بوي دی یو سو ایرل شو جی سس د ما سره اډیو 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 او هغه خبره لګو کړه ولی دا ډیر زیات د غره غلې ما ما وره له کار ګولې نه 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 کار نه خصفه خبرې نه نه خصفه خبرې هغه ما ما څه کارو چې مونږ لاړو دغه ته نتیه غلې تا خاجي نو د جهانگیر فینس ماشاءالله ډیر زیات دي جی جی نو چې موږ فلم نه اوس کوښ مبارک جهانگیر دار موږ نه ته غلې کیو نو ما ته واتس اپ باندې میسجونه راځي یو میسج کو غوره جهانگیر باندې خکارو کا او بل جهانگیر باندې خکارو کا او فلم خو جوړ کې غوره او فلم په خزینو کې جوړ غنو زه ډیر زیات غوسه شوم او دا ان نون میسجز او ان نون ان نون ها جی نو زه غوسه شوم نو ما یو کس پرسنل کې یو میسج وکړو هغه به ورسره وایرل شو نو میسج ما دا وکړو چې ګوره مې جهانگیر له مونږه توجه ورکو مونږه لوکیشنز له مونږه توجه ورکو دای وجه دا چې مونږ راغلی نو ته غلې ته دلته 7-8000 روپے پر روم چارج کیږي او مونږ ته ګرم 30-35 کمرې افلو نو زین اندازه ولګو چې دا 15 ورځې لګي او په دې وسو مخ خرچ راځي بیا دا هغه دې حساب کتاب دا خوراک او درس هغه یو په سلور دی نو هغه لکه ما پرسنل کې دا راغو کو چې ګوره مونږ راغلو داري کې نه وګوره نور فلمونه ته وګوره هغه په لاور کې پسا کوسو په دې کې جوړي کی ما غيو نو هغه بس هغه لکه د سوې مو هغه په ګروپونو کې شیر کو چې ګروپونو کې شیر کو نو دا خو مون کولیکس دي ټول نو دا چې نور پروډوسران نه هغه میسجونه شروع کړو افسوس خبره دا تا دا خبره کړو ولې مونږ د فلم جوړو مونږ د
نو ډیر کسان په ما ویل کې د بو مو اچو بیا دسي انتشار پسند کسان هم د فیډریشن زو د کرانو چې د ما په تصویرانو یو سکراسونه مراخل چې دا دسي او دا دسي نو بیا یو کس ماته چې خیر ته اسکیوز وکا ته په سکرین باندې نو ماته اسکیوز و بس ولا کوم چې ما څه غلط خبره کړم چې ما څه کا ما هو جنون خبره کړې زه زړه غلې منه ته غلې ته په 700 روپے پر روم ما غشتې او یو کس چې کوم نه په ملک باغ کې فلم جوړی چې ملک باغ کې زما چې هغه میخه چې به ګستری کړم هغه میریږي او او ډیر بد حالی کنه او ګرمي مو لاهور کې اصل خبر او چې زم دا فلم چې کوم نه دا لو سټوري او عثمان صاحب دا خبره مقصد دا هرگز نه چې راز دا خلک یادوم چې د دې فلمونو سپکت چې دې د ایرانی نه جوړی یاده سیاده سن نه زم مېن مقصد دا چې زم فلم لو سټوري دی دا بد مطلب یا خو مې د اے سی روم کې جوړه او یا به چې پایا ځکه چې مسله دا ده کنه کله کله یو سیس دومره زیات ټو مچ کنه چې سړی اس ایگزاست شي کنه اوس کې داس خبرو کې دا غي هر کس دا مطلب نه چې بل انسان یې په ځل باندې والی کنه دومره میسجز راتله چې زه به نه دغه کس له ما په فلو کې لا جواب ورکو نه هغه ظالم مچي وسړو ماما و نه کا ته بیټر از چې اړو چاله ریپلای ورکو ګروپونو کې شیر کړو ګروپونو کې چې شیر شو نه دا پروډوسر تور په چې کله ماته د اسکیوز اوبر او شو نه مې اسکیوز نه کوم ما اوسې خبره کړه دا خو ما د دې نه مخکې مې خبره وکړه چې زمونږ بدقسمتی دا ده چې خراب فلمونه اوس هم هټ کیږي هم داسې دا خراب فلمونه هټ کیږي زه بار بار دا خبره کوم زم چې زما فلم مړه دی اړو خو اړو ګوره ما خو چې خراب فلمي تاسو مونږ چې یو پوسټر ورکو نو چې سل کمنټ سوشي نو هغه کې پچن مې دی مسله دا دا صرف په فلم نه راځي دا ایون په هر یو پروګرام راځي زمونږ دلته چې یوټیوب پروګرامونه غوري پاغي راځي په مليانو پسې خبرې کیږي دا پوینت از چې دلته خلک دی خوخیبم پوینټس پم د باندې چټي نقصانم او همیشه هغه سیس د ټولو نه زیات واریل کیږي چې د معاشري بیزتی کیږي د معاشري په کیسه میسج نیوي غلط سیس خلک خوخی او دا خلک دی لایک کین فالو کین دی بیا د باندې تنقیدم کین نو هغه وی تاسو په یو سی د لار روان شوی او تاسو سپر ډوپر فلمونه ورک اپ کمینګ سره روان دي نیو اپ کمینګ الحمدلله اوس موږ اناونسمنټ کو ټول ټیم ناشته ا نیو پروګرام دی چې زمون سره کوم نیو کاست دا مول نیو کاست زمون سره چې کوم مرګری دی از هیرو هغه کې به موږ زمون مرګری دی وقار جان یې غاخلو هم سوشل ورکر سوشل ورکر هم دی او زمون سره فلمونو کې سایت کارم کړی دی او زه خپل زما ویلن خو خن زاد هغه سره ویلن نازم اوس ما سره دا دینه مخکې ما چونو هغه تقریبا تاسو بو وای چې هغه 50% ریسک او دا 200% ریسک خو هغه وی نیت صفا منزل اصل ان ایم شور چې دا به هم د تاسو د دې دوه فلمونو نه زیات کې دا فلم نوم نه قربان د جانان وا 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 به جانان نتا وې راته وې ډیر زیات مننه جی احمد شیوا نه ستاسو ډیر مننه عثمان صاحب ډیر مننه بیسټ ویشز دی ساوز د پاره جی او اللهم کامیاب لره ګرانو کو تلکو دماغ خلو پز د مې موږ سره خسته سندرغاړي دی او غانې به او غپ شپ بلګو دمواله به واپس راځي هر کله ستړی مشه یو ځل بیا پس د مې اوسینه چې موږ ویل چې د مې نه پس راځو نو موږ سره وسندرغاړي وي او ماشاالله زه بده مچې اوازونه خسته دي پروفیشنلی هم ماشاالله خسته سندرغاړي موږ سره ناز بده مچې کله کله ضروري چې شنو ما ته یو سیز پروفیشنل واقعا کله کله ستا شوق هم شي نه غوي شوق د کوئی مول نه غنه نو هغه شانتي هم چې دین وي کله کله فن سره مینه کول پکارو مېره شوق د نه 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 اعتبار سونیا سونیا واہ بھائی سونیا جی کمال ہے بھائی آج چا گئے ٹھا کر کے چھا گئے جی منگ سرا ڈر کھلے میوزیشن کھلے آواز اور ڈر خے انسان نواز افریدے سے راغلے تشریف روڑے دے زکه مړه جوړ تازه وو سړی مشي نه افریدیون افریدیون او ډیر ښه आवाज الله ورکړي انسان هم خده او لګا تروپرز وی لګا افریدی کې یو بل خبره او خو ډیر ښه ورکړي ډیر ښه او درې کړه ده ودا مو کړه ده مو ته خده نه نیول شه تاسو شو مړې وخت راځي تا ته بيزي وي کنه شنو دا تروپر تاسو څه تا وای دا ترور زوی ته بل مل کرے فارن کے پاتے شوے دے اسم آلتے اور پاکستان تارا گلے دے دیر خے انسان دیر زبردست اقبال شاہ صاحب تشریف لوڑے دے پر کرے دے تو خیرات
تور بجلی خوشتا لگا آواز چت کو آو جی بس لوڈ شیڈنگ نہ زیادہ دی لوڈ شیڈنگ زیادہ پاکستان دے پاکستان پاکستان کے ویوس دکو جی بجلی لال او بجلی لال ہائے ہائے اما شمان مندان صاحب فرسٹ ٹائم راوس سے دلتا ہاں جی تاس چرتا پاتے کی ہے ز کینیڈا کے پاتے کی ہے کینیڈا کے پاتے ہے ال تے خیبر گورے ہاں مشمان گوری مشمان گوری خیبر ہاں ډیر شوق سره ګورئ ستاسو پروګرام کله نه کله به که ته خپم شي داسې د سره مسافری بال بچ سرے خار نہ بار سنگا راغلی اوس چټیانو باندې راغلی وای پاکستان د پیښور هواګانو راوستي ځان سره بس ما خو تقریبا 33 سال تیر کا 33 سال ہاں بچی را سرو ہاں اوس میرا واسطہ بچی می پاخه دل ترا واسطہ نو ایڈجسٹ شو دلتا کیږي بخا مخا چاری او سہولت وسرو وین بیا خو بخا مخا اوس بس کولونه کې داخلوم کې خیری خخ ماشا او بجلی نه بغیر به گزارو شي سولر نه و سولر رشته دی جی سولر رشته سولر رشته خخ ما سولر لګول دی بغا مې دا سولر د سولی دویم نوم دی کنه د سولی دویم نوم دی خدای راته ما ورډلې تاسو لګ ډیر وسري سنگینګ هم کوي جی او وی ټک ټک نو دا شوق دی د بغیر شوق خو یو سیز نه شوږي او دا الټ په کینیډا کې دا شوق ډیولپ شو کنه دا د مخ کې نه وو د پاکستان نه وړکوالی نه مو اها نو ساز او आवाज سره کنه بس جس سمپل ووکل کې بس سمپل ووکل مې کړی دی بس د لایف مې نه دی کړی نو اورو به شنو ماما رستو ځکه چې ما ورېدلې چې دی غزل ډېر خسته وای نو غزل به تنه اورو نوازا بالکل سرنګې ته شې خې جوړې ټیک ټاک تاسو خې سه په نه خې فټ سه درو نه نه زم د پاره یو لوبه شانتی ده ټول مینوالو ته او تاسو ته به وای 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 دا आवाज هم خدي درد دې پکې درد نه نه ډېر ښه زبردست پدی جنجالی مو پدی جنجال نو سمرا انسان چې ترکه مې ژوندې د سره غمونې کدی جنجال باندې بغوړي نه دا جنجال شتا خشته دا جنجال او با دا روان شتا ډیر خیال نه نه ډیر زبردست انشاء الله اوس دا جاپان کې زونګا فوزیادا شکیل له سلامونه را لګی وعلیکم السلام او وی چې پروګرام ډیر خسته ډیر خدای ملمنو تارکلې وي مننه مننه الله هم خوشاله ساته مننه دې راضي کله شنو ماما دې ان شاء الله میا شو ستوټي شو خو زدا کارو شو چې چاته غوې نه کنه نه چې هر یو ټیکټ یو نیم لک او تولک ګران او ټیکټ راضي راغشو نو چې دې زه راضي نو 18 لک روپے لګي خبرې نشته بس خو زی ته چې کله راضي نو مال یو خسته غټ هند بیگ وو ټیک بس کنه دعا نن هغه چې کوم ځوت یادوم هغه یو مې نفته ان شاء الله خدای خو باندې وروړي ټیک ټاک کوچ ټرین وروړي خدای دې په خیر راولي جنانه شي طالب راواسته ها بس را بس د مواله ګران کو تر کو په دې باندې جوړیږي بیا راځي لکه څه سوچو چې شنو ماما دا دیمه سندرم دغه سیم شاعر وا کنه حقیقت خپل ځان تهران چې ما سره یو د خپل مطلب پورې یار دی هغه حساب شي یا دا مطلب نن ډیر سوا شي دا سوا شي دی د دې وجه سره جی دا تاسو دا څه بل بیماری راغلی دا دې علاج هم نشته الان که زه خپل چې راځم زه نه خوشاله یم خپل خپلوان به ګورم خپل کلی به ګورم را به شم هدل ترا شي انی بانی شروع شي بس ټول درو دروغ دي ځکه بیا دې سره وړي تندې مرا چولي هغه سره وړي خو ته پرې ده ویل نه شم نه نه دا خبره ده
بس پزړی ته راو لکه بهر چې کم خلک به کنه هغه و چې سپزړی په خلووی بالکل هغه پاکستانیان او هغه غیر ملکی وی خود دلته چې دین وی پزړی یو وی په مخه بل وی کنه مخمخی دا دلته ځانځانی شو منافقت ته شو څه چلو شو څه چلو شو یار چې څومره فیسیلیټی زیات شو څومره چې دې مونږ په کار چې نور نږدې شو هغه مرلې دې ته دې خبره ته سوچو کنه زمونږ تاسو هم ټریول کړی وی په دې په خور رپورټ نه چې تاسو اوځه هر سړی څنګه کوم داخله کی کنه څنګه پلان کې ولاړی او دا مخه چراشي دلته څنګه په جهاز کې ودرېږي صحیح خبر ته جوړ د موټر وې وګوره چې دا څه دې اسلام آباد روډ ته شي کنه جی هر څه ټیک ټاک چې دې خورا کو شو چې کې ځکنه رکشه مړه سګه اول ته ټیک ټاک دا وجه سره جی سر د ټیکنیکل دغه دې صدې چې دا بارو دلته ولې داسې کوم دی خلکو باندې اسې بد راغلی بس په منډه دي دا خلک زیاتر هیبت کې چې دا کار زر شي هر سړی ځانو باسي کته مرسه کلته ګوري که چنجي د ګوته بګاډي کې ناس ته ته بګاډه چلیو بده مخوزي ته چې دا ګوري دا بل بده مخوزي جن دې په منډه کړې دي زالا دل ته ډیر زیات په منډه دي داسې مرګونه په منډه شو خبرې مرګونه ګوره وخت چې ډیر لاند شو کنه لکه مونږ وای وخت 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 خراب نه دي مونږ ځان مونږ نه راپېدا کوي یو سړی خبره کوله وي په خوابه سړی مړکی نو د بوډا بو اته او کال یو کال وې ځان مرګ بنو نه اوس ځان مرګ بنې په ځانانو راغلی دا بالکل ال تډوس دل تډوس تاسو شه ده الکه راشه د خوې خاطر وګي سم شه ټیک شه خشه ارسه ویلې بل دي رب ما قران ما دنیا او ما اسمان او ما زمک او ما ولې تاسو بدل شوي الان کې مخ کې نه دونه تعلیمو نه دومره سہولتونه اوس چې څومره دي دغه باوجود سره د شعوره او دا وایم چې سہولتونه زیات شو شو زیات شو په زیات شو بیا هم دغه سیس دي چلو هو اټس ا پارت اف لایف بس خو روان دي اوسه سیس نه بغیر خو بس اوس مونږ سره یوز ټو شو مونږ به دا وایو تاسو راته دوه چې تاسو د سنگینګ شاک ولې کم سندرغاړي مخختی یا سوق داسې ډیر اوره تاسو تل د خپل د ټین ایج نواخ لته لو سپوره تر مخ به زیات تر خل محمد لاله ډیر زیات اوره دو ها هدایت الله الله دې بخي صحیح او دا به مډر زیات اوره د چواړو هم هغه ټیم کې دقه او دا وجه ده چې تاسو غزل ته زیات رجوع شو اه صحیح صحیح شنو ماما یو کال نو یو کال جی السلام علیکم جی سو کوم دې خبره کوي اه هلو السلام علیکم صحیح شنو ماما یو کال نو یو جی هلو هلو چې هر سو کې د ټي وي आवाज بند کې به موږ سره خبرې وکړي ما ټي وي आवाज کوم کمال باندې بالکل خف کار مو کوجی شنو زنده باد جی سو خبرې کوي ټول ته سلام شي نه مل منو ته سلام شي وای خیر سره مهرباني الله خوشاله کړ سر جی او دا کوم دینه خبرې کوي کینیډا نه یو ملما راغلې دی جی ا نو تی ته زوایم چې را تا ولې مکمل راول هغه دا ولې پرې خلل کینیډا نه وی چې دا کوم ملما را دی مکمل ولې راغله اس خو زه خپل ځاني به واپس زم ما سره بچی را واست لوي شو دا غزه ماحول او د دې زم ماحول کې فرق پې اوکی بلدا چې ستا بچی انډر 18 وي ته به سنبالو لنه شي سنبالو لنه شي دا غزه قانون ته نه بچو اختیار واخلي کنه اغي ته صفه صفه وي ستا نیکس جنریشن زمونږه ده ٹھیک ځکه چې اغي ولې د کتاب نه والي د بوت ټول ټټای د بوتانو نه والي د ټوپه پور اغي زموار دي نو ځکه د سکول د کتابونو د هر یو سیس د اغي زموار دي و پر دل جی تعلیم مکمل فری میډیکل مکمل فری د دغه ګور هر سیس فری ټیک شو آل ته فریډم دومره زیات دی چې مے بی زمونږه کسان کله کله وای چې دا خته مکه د فریډم د وجنه ماشوم څه په غلطه لاندې شي کوم دغه وجه مے بی دغه ریزن وی چې غی خپل وطن ته مودې د پاره وسه د خپل کلچر زکی څه پښتو لګم د سم شي هم پښتو هم ګډه وړي ها نو تاسو سره کور کې پښتو ویل تا ټول مخزه خوند واړه پښتو وو خو سکول لایف او یو شي ګیدرینګ دا پښتو نه ده کنه د انګلیسي او مینا خپل خاور خپل خاور ها وکازي زي زي مزوته په پاکستان ته راځي خا خا کنه نو زه خو هم چې وخت به ختمې دوه بیا به نوی دا وختونه ای هوا راشه بیا راشه چې دا وکړم لولو مننه کوم د تاسو نو مننه کوم او سندرې بم د نو تاسو غزل به خام خام وورو خوشینه ماما دما د دماغ خلو پس دغه بیا راځي
جی لیدر کو د بریک نه پزته هر کلی هم وایو او چوکې ټایم کم د نزوار مې چې موږ ټایم ډیر نه وست کو تاسو نه ډیر زیات مننه کوم اقبال صاحب ساز راتک مننه نواز ډیر زیات مننه شینو ماما ثانک یو سو مچ جون دی بلفته بیا حاضر یو او کتون کو تاسو نه اجازه تل خو اقبال صاحب نه وخسته غونډه کې غزل وو صحیح دی جی الله پامان الله پامان الله منش